إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا د کورونو د اصلاح په دې سلسله کې د نن خطبه الحمدلله په دې موضوع باندې ده چې د زنانو حقوق په خپلو خاوندانو باندې زموږ د دین چې دی په دې کې د حقوقو دا باب ډېر یو وسیع باب دی او د حقوقو دا موضوع ضروري او اهمه ځکه ده چې د بندگانو دا کم حقونه په یو بل پورې تړلی شوي دي په دې کې چې د چا نه د چا په حق کې کوتاهي وشوله چې دې بنده نه معاف کړی الله یې نه معاف کوي لکه دې نه مخکې مونږ د خاوندانو حقوق ذکر کړو په خپلو ښځو او بیبیانو باندې نو که یوه ښځه راولېږي او په دغه حقونو کې کوتاهي وکړي
تاسو اوریدل چې د الله نبی ورته فرمایلی چې دا خاوند دی جنت هم دی او دا دی جهنم هم دی. نو کدا خزه کوتای کی جهنم تزیر دی د وژنه. نو کدی بل طرف ته خاوند را لګیږي ظلم کوي به او زنانه باندې اسی به سي تنګي پریشان کوي او دا زنانه چې دی دا یو مظلوم او کمزور مخلوق دی. د سړی او د نارینه سره دا خوند نه کوي چې دا به دي کمزوري مخلوق باندې خپل زور او بدمنشي او زبردستي دا به مناوي چې کله دا غي ګناه نه اله هیڅ ګناه نشته ریس به سبب سړی بد اخلاقه سم خبرم په بدل کېږي هغه ته خپل صحیح لهجه کې خبري وسه کوي پخله ولې تیاری کپڑے ولې انځي سرکۍ ولې د کور خدمت د بچو خدمت دا ولې کوي او دیو سره په سم خپل باندې خبرې نه کوي. دا هغه بد قسمت خاوندان دي چې د دنیا د عظیم نعمت نه فایده وانه خستا. ځکه خزه په کائناتو کې عظیم نعمت دی او د الله نبی دا ویل دي. دا زمون خبره نه ده. حدیث تاسو اوریدل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الدنیا كلها متاع. دا دنیا ټوله د فایده او د سکنې شی دی. ارشی کی اللہ بیل بیل خوند چولے دی او بیل بیل مزه ده پکې متاع دی ته وچ سو وخت پوری سړی فیدوالی بس به ختم شي. وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. دا الله نبی فرمای په دې ټوله دنیا کې چې وګرځي بهترین متاع او ډیر مزیدار د خوند خستو سیز چې ستا جون په مزیدار کیږي هغه نیک بیبی دا. د نیک بیبی قدر پکار ده. د خپل صالح او نیک بیبی احترام وکړه. دا الله عظیم نعمت په ځان وګڼه. مشرک نه ده. بدعات نه کوي. رسمونو رواجونو والا نه ده. ستا د مال حفاظت کوي. مال د لنه بربادوي. ستا د بچو خیال ساتي. ستا د کور خیال ساتي. ستا د میلمه خیال ساتي. او دغه رنګه قسمه قسم خدمات در لکوي. نو د دې سره بد اخلاقي مکوه. قرآن کریم کې الله رب العالمین د دې مظلوم مخلوق حقونه ډیر ذکر کړی دي. نو دا زنانه یو کمزور مخلوق دی مظلوم هم دی ظلم په ډیر کېږي. نو په دې بنا باندې د دې په نوم الله رب العالمین مستقل صورت را لېږلې سورۃ النساء. سورۃ النساء سمانه د زنانو صورت. یعنی هغه صورت چې په دې کې د زنانو حقونه ذکر دي. الله رب العالمین دا صورت چې شروع کوي د دې زنه شروع کوي چې یا ایها الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. دغه زنه شروع کوي اے خلق د الله نو ویریږي. او بیا الله رب العالمین فرمای اتقوا ربکم. دا هغه رب نو ویریږي چې تاسو د یو نفس نه پیدا کړی او دا هغه یو نفس نه دا هغه بیبی پیدا کړی. اشاره چاته کې ادم علی السلام اول الله په انسانانو کې هغه پیدا او بیا دوم دغه آدم علیه السلام نه دغه بیبی پیدا کړله. دغه د غسی پختینه لکه رستو ان شاء الله ز تاسو ته حدیث ویم د الله په توفیق. نو د دې اصل د مخلوقاتو چې الله اول په انسانانو پیدا کړي سړی دی. او بیا د خزر دی سړی نه پیدا شوه دا او د سړی د غسی پختینه پیدا شوه دا او هغه پختې چې کاګه دا او هغه پختې چې زړه ته نږدې ده. نو په کار دار چې سړی د خپل بیبی سره داسې محبت وکړي چې کله هغه خمو مینا دا خحیاناک دا مسلمان دا ستا دا عزت پورا خیال ساتی ستا دا کور خیال ساتی. نو دسی منکا وچی او معمولی غلطی تی وشوالا و بطا لور تلاس کی او تلگی دا غی غپلار او نیکو نسلو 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 پوری آده او دا غی بیزتی نکی دا کار بنکی دا ظلم دی. عرب چیو عرب دا جاہیلیت اگوی دا زنانا وسر دیر ظلمو نکردی دی وجه نزد چکل دا سورة النساء درس کوم پخپلا زه دې مرګور ته مې دي صورتونو دي صورت ته ګوري دي ظلمونو ته. دا ظلمونه په تاسو پښتنو کې موجود دي. کم ظلمونه چې عربو د خزي سره کړی دي د جاهلیت په زمانه کې د نبی علی السلام دنیا ته راتلونه مخ کې اپ ظلمونه زمون پښتانه د خپل خزو او د زنانو سره کوي. عربو کې دا طریقه به جاهلیت چې زنانه لبه مہر به سیات کو په نکاح کې به بوله نو ورکو. زمون پښتانو کې دا مرض شته کنيشته خبر په هغه ټیم کې مولای صاحب ناشتي پلار او نیکو ترنو ماماګان او د دوانو کورنۍ د الکو د جینی رشتہ داران بناستي گاونډین مناستي د ټولو په مخ کې به مولای صاحب خطبه وای شلو پنځه شو دیرش کسان ناشتي د پی گواهان شي. په نکاح کې کم اس کم گواهان دو دي او زید چې سمرو
او دی بچی دی دا مولی سے بوتوی چی پا دمر دمر تولو سروزرو یا دمر دمر روپو پا دی مہر شرعی محمدی دا پلانی دا پلانی لورتا قبول کردی دا او دی بسرو خوزی او جی ما قبول کردی دا نتا چی دا دی مہر پا بدل کی دا قبول کردی دا دی زنانا دا بدن بتالا علا حلالی گی چی دا مہر بورکی چې دا مہر دی ادا نکو او دا دی دی مالک نکړل په دې ټکی ځان پوي کې ګور ډیر خلک بدینه پويږي دا دی مہر مالک شو دی کستا کار اوس نشته دی په دې مہر کې کدا تا لستولی کالې ویلې کدا تا پینځه تولی کالې ویلې کدا تا یو لک روپۍ ویلې کدا تا 50000 روپۍ ویلې سچ دی په مہر کې یاد کړ بعضی خلک ورپسې زمکه لیکي بعضی خلک ورپسې کور لیکي په دقه شي کې اوس تا کار نشته دا زنانه د دې سیز مالک شو دا تی نه پلار اخستې شي نه تی رور اخستې شي نه تی خاوند اخستې شي نه تی سخر او خواخې اخستې شي او نه تی لورونه اخستې شي عربو به اسی مہر یاد کو او بیرته به نو ورکو دی زنانه لیا به ورکو بیرته به تی واخست زمون پختانم دا شي کوي خپکهږي ما زه د مسلې د وضاحت لپاره دا خبره کوم دا تیر یو سو جمعه ما په سړو په حقوق باندې خبرو کده خاوندان او به په زینت باندې یو ملګری دې زمونږ سي ټوکی شانت دې عارف سي تیر جمعه ما ته ټلیفون وکړلو و یاره وای خزو وای په چوک کې لوړی راخستې وې ته ولاړې وې چې ته خو زمونږ نه قلارېږي کله زمونږ په نوکانو پورې نښتې کله راله بجامو پورې نښتې کله زمونږ د سرخی او پوډرو په میکپونو پورې نښتې ما وته وخاندل مل را رواني جمعه نه به داسې خطبه کیږي چې به سړی تختی لوړی به راخلي او خزي به ان شاء الله زما هرکلی وکړي شریعت کې خود دواړو حقونه دي داسې خو نه ده چې صرف د خاوند حق شته او د خزي حق نشته اخلق ودا سین را وړی دا د زنانه حقونه دي د الله نبی په اخیری خطبه کې چې په حجۃ الوداع کې کړی و هغه حقوق ذکر کړی لکه رستو حدیث هغه ان شاء الله تعالی زویم نو عربو بدا ظلم کو زمون پختانم دا شیک اوس به ولکاله و کی اوس به ول پیسې ور کی چې مہر کې سید کړی بوله و کی خو چې کله بیا په دې کور کې څه خبره راشي بیا دا د دې خزي حق نه ګڼي بې تکل اسخر والی په بانو باندې دا راکه منګلا او کله چې کم دی وي موږ گاډي اخلو کله وي موږ پلانې ځکه ځکه زمکه اخلو کته زمکه اخلي کته گاډي اخلي او د دې خزینه دي سواخسته د دین ګور نه دي اسخر واخسته یا دې خاون واخسته دا پیر دې قرض شو دا ور سره دی امانت ته قرض دې بیرته به ورکې کوورې نه کړ دا ټول کور مجرم دي او ظالمان دي او حرام یو کړل ا داشتا په قران کریم کې سوره نساء کې الله فرمایي کدا زنانه دی خپل خاوند له پخپل خوخه باندې د زړه په خوشاله او پرازا باندې د دی خپل مہر نسور کی چې دا واخله مثلا تا مال دا لستولی سونه کړی دا درې تولی ستاش زبدونه سونه باندې سکوم یا دا پنځه تولی دکړي دا درې تولی ته ورځ ما دا دوه تولی بس خد زړه په خوشاله چې دا به نه مجبور کئ نه به دباوي او نه به پریشان کئ او نه به تنګي اغه په خپل خوخه به ول ورکی دا خپل حق نبی سید به ول حلال ده فکلوه انی ام مریئه الله وی به خری خ مبارک او خوش هضمه به تاسو له حلال ده خو چې کله دا غی زړه نو او تو ته چلونه جوړه او دا د سخر کور او ته چلونه جوړه نو دا حرام کار دی او ناروا کار دی ځکه دې زنانه دا بدن دی سړیل د دې مہر په مقابل کې حلال شوی دی د دې مہر په بدل کې ورل د دې دا نفس حلال شوی دی بیبی ګرځیدلې ده چې د نکاح کم سلور شرطونه دی غټ غټ پای کی یو تقرر د مہر دی او ادا کول د مہر دی کبل فرض یو الک دی او اوس یو جنۍ کوي او د دې جنۍ مہر سیوا او د دې الک په وس کې نو نبی به دا ورته وی د اسخر ته به وی د دې جنۍ پلار ته عذر به پیش کی چې رزه وس واده کوم د نیم مہر وس میکیږي دا نیم په ما دی ان شاء الله کال پس دو کال به زبې ولا کوم دا په دې بے دې ټیک دغه هغه په دې رضا کیږي جنې او د جنې کور په دې رضا شټیک دزه خیر دې نیم اوس ورک نیم بیا په قلار ورک نه به اجازه درې دې چې به دې روز تور کې خدا په د حق دې ګوره او کټول مخ کې ور کې د لاخه خبره ده بهتره خبره ده نو الغرض مقصد می ده چې عربو به دا شی کوو د ظلم په مہر کې ور به کو بیرته به تی واخستو یا به سره نو ور کول زم پښتانم ده شی عربو با زنانه ول په میراث کې سنه ور کوله اغیب ویلې وې دا میراث ته هغه چا حق دی چې هغه د قوم نوم ګټلې شي جنگ کولې شي تورو چتولې شي نيزه استعمالولې شي زنانه خو جنگ نشي کولې دا خو د قوم نوم نشي ګټلې ځکه کمزورې مخلوق دی لہذا
زنانه ولا ما شومان ولا دیل به حقوق نو ورکول دغه رنګ چې کوم ضعف او کمزوري دا مات ګټ او دغه رنګ په بدن معذوره دیل به حقوق نو ورکول دا خو قوم نوم نشي ګټل دی په دغه باندې سکی په میراث باندې او په مالی حقوق باندې دوی سکی دای بالکل د انسانیت نه بار کړی دا زمونږ اسلام دی او دا زمونږ شریعت دی الحمدلله چې زنانه له دا ټول حقوق ورکړي دي زنانه ډیر اوچته مرتبه تر رسولې ده هغه خلک چې هغه کافر دي د اسلام دشمنان دي یا په ظاهره کې کلمه ویلي خود عبدالله ابن ابی منافق نسل دی او هغه لیبرال ملحدین گمراهان د کافرو چمچګیری کوونکي د کافرو ډالری خوړونکي دي او د مسلمانانو په صفونو کې د اسلام خلاف مرداره او ګنده او خبیثه جبه استعماله یغوی دا وای چیرې اسلام زنانه ول سور کړی ورته ته په اسلام خبر نه تله ایمان راوړ او بیا اسلام سټڈی کبه به ګور روسته به خبرې کو زنانه ته خود جن حق نو د اسلام نه مخکې دا خو په خاور کې ژوندۍ خخولې کېدله دله د زندګۍ حق اسلام ور کړی دی بے پا جن کی دا دی دا خپل پلار سرا مور سرا حق مقرر کرده دے درونو سرا والا حق مقرر کرده دے دا خاون سرا والا حق مقرر کرده دے چی بچی وشی بچو سرا والا حق مقرر کرده دے پا هر یو دور کے او پا هر یو زی او دا زندگی پا هر لمحہ کے دا زنانا تحفظ اسلام کرده دے حقوقی والا محفوظ کرده دے سمرا جدا مخ کی زی دمرا دا دی عزت سیوا کیگی دومره د دې حقوق تحفظ کیږي او اسلام دا حقوق زنانه ول ورکړي دي الغرض مقصد می ده د زنانه د پاره د حقوق او به بعضی خلک کوم چیرې د زنانه له دا نیم حق ول ورکړي دي نیم حق ول ورکړي دي په دې میراث کې چې پلار مړ شي لور باد زوی په نسبت نیمه حصہ اخلي تاسو ته زویمه دا پلار چې کله روزګار کوي او مزدوري کوي یا ای دکان دی یا یو کاروبار دی کپنی دا گاڑی دی روزانه سره په دې سور نور او په دې سخت ګرمۍ په دې اړه په شکل کې دا منډي زوی وي کلوري وي ها الکا تانی تحصیلی څوک کوي زوی وسره لګیای کې سونو راضی لانجی راضی تانه تحصیل راضی دی مالی عمر کې ډېر لانجی راضی دا زوی وسره ناقلار او ناقلار او ناقلار دی د پلار سره کله کم لا تړلې دا وار قسم موسم تا او تکلیف تا او مشکل ته ځان نیول او لور خپلاري په تیار د سوري د لاندې د پکی د لاندې ناشته ده او چې لګ مالدار کې دې شي ایسي ته بناستای او دا خبر نه ده چې په پلار می ستیریږي کورونو می ستیریږي نو دا به ډیر به خوند خور نه چې دا اعتراض وکړي چې زما دي اورور لیولې د انیمه ایسه زمانه سیوا ورکړه ها او بل دا چې دا جینای چې د پلار په مال کې د نیمه حصہ اخلي د خپل رور په نسبت د دې خرچم نشته دی کنه خرچه په چا ده د کور په پلار ده او په د قورونو ده منډي تر دې ټولې دا وای پلار او ځامن پلار او ځامن پلار او ځامن لګي دي منډي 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 او د قخور لري راوړي او د پلار یې قلور لري راوړي نو وسی ول ډیر مقرر کړي کله کې ول مقرر کړي دا نیمم ډیر شه ده دا نیمم صدا ډیر زیاته ده او چې بیل او ادش یلته ول خاوند هم خرچه ورکړي پلار سره بیلې صدا خاون سه مولې صدا خاون چې کا وفات شه غینم میراث اخلي کپلارې وفات شه مور غینم میراث اخلي او سره دی چې دې زنانو خرچه په نسبت د سړو نه ای او بیا هم شریعت دومره غټه حصہ ورکړی دا چې تکل په سړو دماغ په دې خبره سوچو کې تا ته به بیا خیره کې رزلټ دار اوځي چې له کړه دې د حصہ خور دی الکانم سی واکېږي ځکه الکان خرچې کې الکانو په لنجو باندې ډېر شل قسمه مسلې غوي ته ولاړې دي شل قسم لانجی دا غوی په سرونو باندې هر قسم خرچي غوی کوي زنانه باندې دا خرچه نشته دي نو دی باندې دا نیمه سم ډیر زیاته ورکړی دا حالانکه د اسلام نمخ کې خود دې سره یو روپۍ نه و د سره حق نو انساني نظر دې ته نه کېدو په يهوديت کې په نصرانيت کې په هندو مت کې په بود مت کې په ټولو نظامونو کې مخکنو نظامونو کې وګوره دا لوی لوی خلک چې تیر شوی دا اوس چې خلک ته مفکرین وای دانشوران او توي سقراط ته او بقراط ته ورستو دیو د غرنګ جالینوس ته فلان د دې اقوال وګوره دا غیب اقوال کې زنانه ته کله شیطان وای دا شیطان دی نه شیطان دوی مروپ دی کله وته دوکا او فریب وای کله زنانه ته یو نوم ورکې سپکل وته بل نوم ورکې په ټولو تهذیبونو کې د زنانو بی عزتی دا سپکاوی دی ذلت دی تباہی ده زنانه
واحد اسلام دے چی دیتے انسان ویلے دے او دیلے دیر لوی احترام ورکڑے دے دیر لوی مقام ورکڑے دے او دیر عظیم حقوق ورکڑی دی او پا عرضے کی دی تحفظ کڑے دے او دا پلار پا مقابل کی مورلا چی صحابی تپوس کے دا اللہ نبی پا ما باندے پا انسانانو کی دچا حق دیر دے چی احسانو سروکم اغاو تیستا مورلا اموکا وی ثم من وی اموکا ثم من وی اموکا دریز لے مور یادک وی جی بیا وی ثم ابوکا بید پلار دا دی لائق دے چی سوسر وکا احسانو نوسر کوا زکا پا انسانانو کی طولو نزیات نزدی رشتا منتر چا دا دا مور پلار او طولو نزیات احسانو نمون بانی دا چا دی پا انسانانو کی پس دا اللہ و دا رسول نمور پلار دی مور پلار دیر لی احسان چی دا بندنشی پورا کوالی نگور دریز لے مور یاد اکڑا دلتے زنانا لئی حق دیر ورکڑو کی سڑی لہ یعنی کہ پس 100% باندی واخلو نو 75% حقی چالا ورکو مور لہ او 25% چالا ورکو پلار زکر دریز لے اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مور یادی سلو رمزل باندی پلار یادی دمرا انتہائی احترام دمرا لوی عزت او دمرا لوی مقام دا زمانگ شریعت زنانا لے ورکڑا یادی دا دمرا لوی مقام دی تملاو دے او اللہ رب العالمین خاوندانو تا حکم کئی دا کم آیت چی مالوستے ہو دا سورة النساء نلسم نمبر آیت کہ اللہ رب العالمین فرمائی وعاشروہن بالمعروف وعاشروہن بالمعروف دی زنانو سر جن تیر کئی پا معروف طریقہ پا شرعی طریقہ پا خیستا طریقہ باندی احساناتو سر وکی دی زنانو سر ظلمو سر مکوائی نا عربو دا ظلمونو بکوائی عربو زمانہ کی جاہلیت کی دا طلاق و حد نو معلوم شریعت دا طلاق و حد معلوم کلو چیارا دریزل پا ہر ہر طہر کی با یو یو طلاق واقع کے یو زل توس مثلا زنانہ سرا اول خیست جن تیر کا وعاشروہن بالمعروف بانے عمل وقت پا خیست طریقہ سرا زندگی تیر کا کنن تیرے دل او دیر تکلیف دے او دیر مشکل دے بالکل مزاجونا نمیلاوی گی اختلاف دے او عذاب دے نبی علیہ طلاق لارے در کڑے دا پاگا دسی ندہ لکہ دازمون پختانا منگ لراشو دری کانی میں ورور غڑاول دری کانی را غڑاول بکی نشتا ایو منگ لراغی ودہ ماچس دری تیلی میں دسی ورور غرزاول ویدہ سنگا چل دا مسلم لڑی رزیت رازی دا پریشانی لڑی رازی پا نور خبر کی پتن لگی دا خلق قرآن و حدیث مانی کنی مانی خوب طلاقو کی بے مانی دی وقت کی بے راشی ویدہ مسئلہ سنگا دا نو شرعی طریقہ دا طلاقو چکل زنانہ دا بیمارین پاک شوا او خاون بورتا لانیز دیکت نہیں کرے پا دقا وقت کی بدا طلاق چھے دلتا مقصدم داری جا طلاق ونشی سکتی وقت کی وقت خاون دیر محتاج شوی چھے زنانہ بیماری تیرے کی پا انتظاری وطا بے صفائشی و خوخ کل لباس و اچھے وزان خخیستا کی نشریعت مقصدم داری چھے پریدہ کدا خاون دورتا بیر تمائل شی او دې طلاق نو رستو شي نو خبي نو خو چې په دغه وخت کې متنه مایل کېږي معلومیږي دا چډیر غټ اختلاف دی نو به دغه وخت کې یو طلاق دی ورکی یو طلاق په یو وخت کې یو طلاق واقع کیږي دا درې طلاق په یو ځل نشته په اسلام کې نه په قران کې شته نه په حدیث کې شته دا زمون خلکو د ځان ناس یو لوبه جوړه کړې او د الله نبی دې ته لوبه ویلې و زیو ته نه ویم رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر شو چې یو کس په یو مجلس کې درې طلاق واچول د الله نبی فرمایل ایلعب بکتاب الله وانا بین اظهرکم دا اللہ پا کتاب پوری لوبی او ٹوکی کوئی او زد اللہ پستازو کی موجودی اما دا اللہ پا کتاب او پا قرآن پوری خنداد او لوبی دی چی سوک رازی پا یو زلوان دری زل طلاق چی نو بیا تا تا حق شتا چی رجوع بیرتا وکا دی خزتا یو طلاق دیو لکا بیرتا رجوع وکا بیرتا رجوع دا غید پارا تا تا شریعت دری توہرا دای دتا چانس در کړی چې درې زل دا زنانه بیمار شي او پاک شي دي کې دنه دنه نظر زر بیرته رجوع وکا بیرته ستا خزل ک بیا دې رجوع نه کړلا بل طلاق پر کې په بل توهر کې به بل طلاق په بل توهر کې ورکه دا ترتیب دی او جدا مسله دا غتر په نظم ان شاء الله ک په دې سلسله کې چرته د طلاق موضوع بیا راغای کې به ان شاء الله ز پوره وضاحت وکم صرف ما اشاره وکړه الغرض مقصد می دا چې شریعت د طلاق د پاره یو حد مقرر کو چې غدرې زل خو په عربو کې دا طریقه نه وه ښځې به طلاق ورکول رجوع به کوله طلاق ورکول رجوع به کوله طلاق تعداد مادات نه معلوم نه به پرېښوده او نه به ورته ښځه ویله ظلمونه او ظلمونه او چې څه به یې خوښه وه هغه لوبې به په زنانه باندې کولې نو شریعت راغو د طلاقو په باب کې حد مقرر کړو چې لوبې به نه کوې زنانه مه تنګوئ
ولی ظلم کوي د دې زنانو سره. په دغه باب کې اصول شریعت مقرر کړه، حدود مقرر کړه، پورا احکام راغ د طلاق قرآن کریم کې مشته او حدیث کریمه کې هم داغه وضاحت الحمدلله موجود دی. نو الله تبارک وتعالى فرمایي چې وعاشروهن بالمعروف، زنانو سره په خسته طریقه باندې وخت تیر کړئ، ژوند سره په خطرې طریقه باندې تیر کړه، لږې ورځې دي، لږه زندگی ده، دا لږه زندگی ولې ترخه تیروئ، خوږې تیره کړئ. او بیا الله رب العالمین فرمایي فإن کرهتموهن فعسى ان تکرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. الله رب العالمین فرمایي که تاسو باندې دا زنانه بدی لګیږي، د دې یو خوی پتا بد لګي، یو کاری پتا خنه لګي، کیدای شي چې ته به یو سیز به بد ګڼي، شیطان به درته هغه نیغ نیغ کړي چې ګوره ستا دا ښځه داسې او ګوره داسې خبرې کوي او دا چلی وکړو. الله رب العالمین فرمایي ويجعل الله فيه خيرا كثيرا، الله په دې کې نور ډیر خیر اچولی، ډیر خیر به پکې، صرف په ټول انسانان که سړی دي که زنانه دي، بغیر د پیغمبران نه څوک کامل شته؟ پیغمبران نه غیر څوک کامل نشته. په زنانو کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي په ټول انساني تاریخ کې صرف سلور زنانه دي چې کامل تیری شوي، صرف سلو مریم ده، د عیسی علیه السلام والده چې قران کې الله دا غي تذکره کړې، د غرنګا د فرعون خزوه آسیا بنت مزاحم ډیره نیکه، د یو غټ کافر په کور کې کلمه وویله او ډیر غټ طاغوت په مخ کې د توحید چغه وواله، هغه طاغوت ته سر ټیټ نه کړلو، حتی چې په خپو په سر او په لاس ویله میخونه وواله او شهید یې کړله، او د هغې د شهادت په وقت کې دعا الله سورې تحریم کې را نقل کړله، او داسې ناشنا دعا د فرعون ښځې وکړله چې الله رب العالمین ته رب ابن لی بیتا عندک فی الجنه، اے زما ربا کور را لپ جنت کې راکا خستا په گاوند کې راکا. الله اکبر، اسی جنت یې نه دی غوښته، دومره د الله مینه دې زړه ته کوزه شوی. الله ته یالا ستا په خوا کې چې په جنت کې تا ته نږدې یم، او یا الله ونجنی من فرعون و عمله، د فرعون او د عملونو او د ظالمانو نه ما له یالا نجات راک. دا کامله زنانه ده، د الله نبی فرمایي ډیره کامله، ځکه چې د دومره غټ کافر مخې ته د هغه په کور کې بیا چې هغه بني اسرائیل او موسی علیه السلام نه برداشت کوي، او دا د هغې په کور کې د کلمه وایي. او بله هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مشره بیبي، هغه د خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها، زموږ د مؤمنانو مور، ام المؤمنین رضی الله تعالی عنها. او بل نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل لور یاد کړي، فاطمه رضی الله تعالی عنها، ډیر وته ګرانه وه او ډیر ښکلی ښکلی صفاتو پکې. د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ټولې لوڼه ډیر ښایسته صفاتو پکې، تاریخ د هغې لوستل ضرور پکار دی. او که دې سلسله کې مقرره زه به د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د څلور وړو لوڼو احوال انشاء الله تعالی بیانوم، د خپلو خویندو دپاره او د خپلو ورونو دپاره، چې دا زمونږ د امت دا زنانه دا پښتنې خویندې دا واوري وګوري چې یاره د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د کور څنګه ماحول و، هغه نبی د هغه لونه او د هغه هغه بیبیانې، دا زموږ دپاره نمونه ده، نه دا د فلمونو ډرامو فاحشې ښځې، نه دا فاسقات فاجرات، نه دا د اسلام دشمنانې چې د هغې ته ګوري او د هغې په شان نخرې کوي. الغرض د الله نبی دا زنانه ذکر کړي. سوال دا دی چې عائشه رضی الله تعالی ام المؤمنین، دا خو ډېره لویه مرتبه ده په امهات المؤمنین کې، ولې نه ده ذکر کړی؟ نو د هغې مرتبه بل شانته ده. د هغې مرتبه څه ده؟ څنګه ده؟ ډیر بل شانته ده. هغه د الله نبی سه په عجیبه اعزاز ذکر کړی دی، هغې له سه بل شان تعریفي سند ورکړی دی، هغې له بل شان توصیفي سرټیفیکیټ جاری کړی نبی کریم صلی الله علیه وسلم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وفضل عائشه علی سائر النساء کفضل الثرید علی سائر الطعام. الله اکبر، د دې سند او سرټیفیکیټ بالکل جدا دی له ټول امت د زنانو، بلکې ټول کائنات د زنانو نه. هغه ام المؤمنین عائشه رضی الله تعالی عنها چې د اسلام دشمنان د یهودو بچی ورته کنزل کوي او لعنتونه پی وای، زه هم دې بدبخت له الله په جهنم کې کوم ځای تیار کړی، الله دې دوی تباہ و برباد کی، د مقدس مکه نه دی الله رب العالمین دوی لری کی، او الله دې دوی ذلیل او رسوا کی چې په ام المؤمنین پسې ردی مرداران او د پلیت خلق کولاوی.
هغه ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها بارک نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای وی خا د عائشه فضیلت رضی الله تعالی عنها وی د عائشه رضی الله عنها فضیلت خود ټول کائنات په زنانو باندې دومره اوچت دی لکه په طعام کې د ماته شوی نوړی چې په نور طعامونو باندې فضیلت والای یو خود چې طعام دی چې نوړی تاسو چوکا کې وي خوري کنه او یو چې پکې پوره ماته کې کنه دا چې پوره ماته کې د طعام چې سخوندونه او طاقتونه دینو دین نوړی تاسو شو راځه مش ځکه باندې کریم صلی الله علیه وسلم په خپلم فرید استعمال او فرید ماته نوړی خه هضمیږي او طاقت پکې ډېر دی عائشه رضی الله عنها فضیلت داسې ذکر کړی ټول کائنات په زنانه او عائشه رضی الله عنها داسې اوچته ده لکه دا ماته شوی نوړی چې په دې نور عام نوړو باندې اوچته ده الله رب العالمین دا فضیلت ورکړي الغرض مقصد مې دا و چې اسلام زنانو ته ډیر عظیم حقوق ورکړي دي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا فرمایلیو استوصوا بالنساء خيرا په هغه خطبه کې دا و فرمایل چې کله په عرفات میدان کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولاړو خپل اوخه باندې سورو په سوا په نوم باندې اوخه خطبه ورکوله پاره کې وګده خطبه دا ډېر ناشنا خبرې کړې انساني حقوق ذکر کړې دي دا د انساني حقوق بهترین چارټر دی چې زمون خوګ نبی صلی الله علیه وسلم جاری کړې ده اوس را پاسيږي هغه خلک مونږ ته د انساني حقوق درسونه راکړي او مونږ ته د انساني حقوق په نوم باندې خپل بکواسات پڑھاوي لګیا دي لیکچري مونږ ته راکړي چې سپه په خپل کمره او بیډروم کې د ځان سره سملای او مور او پلاری چې بډاګان شي نو اولډ ایج هومز د انسانانو فارم ته ور داخلي خپل مور پلار دی په فارم کې داخل کو انساني فارم کې سپه د ځان سره په بیډ کې سملولې دي پښو د ځان سره سملولې دي بيزو د ساتلې هغه د ځان سره په بیډ کې سملې او پلار او مور دی په اولډ ایج هوم کې سنبال کړي دي په فارم کې داخل کړي تما ته کوم انسان حقوق راخه ته صحیح انساني حقوق پیژنې چې تما ته لګي انساني حقوق انساني حقوق کې انساني حقوق نشته دا وی سره ځکه خو وی سکي فادر ډې مدر ډې پټول کال کې یو ورځ د مور دا پټول کال کې یو ورځ د چا دا د پلار دا شته کنيشته فادر ډې دا وینند پلار ورځ دا په کال کې یو ورځ یې پلار لور کړ مدر ډې یو ورځ د مور دا منګ وې هغه ورځ دی زمونږه بدترینه ورځی چې مونږ پکې مور پلار ته دعا ونه کو او چې چا مور پلار ژوند دی او د مور پلار ته سلام ونه کی دا ورځ بل کسمره بدبخت ورځی ده الحمدلله زمونږه سارم د پلار او د مور سار دی او زمونږ ما خامم د مور او پلار ما خام دی زمونږه روزانه هر ورځ زمونږه روزانه هر ورځ مدر ډې هم دا فادر ډې هم دا او زمونږ شپه هم هغه مدر او فادر نایټ دا زمونږ سار کې الحمدلله مور پلار باندې سلامي دعا دی اخلو فخر کو په دې باندې او چې شپه شي هم مور پلار ته سلام او کچھ دعا راته وکي دا خو هغه خلک دي چې هغه نن په موږ باندې لوبه کوي اسلام او اسلامي نظام شته دی نه نه حکمرانانو ته یاد دی او نه په سړو سوځيږي دوی سره د مندر غمونه دي د مندر ولې نه جوړای دوی سره د دې غم دی چې په اسلام آباد کې به مندر کنه جوړو او زما اوستا په پیسو په ټیکسونو باندې جوړای مونږ هیڅ کله د دې اجازه نه ورکو چې دا کم ټیکسونه زمونږ نه وصولېږي او ته په دې باندې هندوانو له مندر جوړو او د کم مسجد نوم چې مسجد التوحید دی پاره په سکرینو نه راوړو هغه نه راوړو دا کوم ایمان دی دا کوم دین دی دا کوم ریاست مدینه دی دیش کال دور خلافت د صحابه کرام رضی الله عنهم تیر شوه دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه بعد په دیش کال کې وخایا کوم مندر جوړ کړی دی غیر مسلمو سره وکنو حقوق شتا اقلیت حقوق شتا مونږ دغه انکار نه کوو معبدونه هم خنوی مندرونه ونوی گرجی ولا ندی جوړی کړي زیری په خپل گرجه کې دنه په خپل مندر کې دنه عبادت کوي 178 کسان یا 170 کسان دی په اسلام آباد کې د دې لپاره د مندر زمکه منظور ولا مندر جوړل په تاته راغلي دی د لپاره ال تر پسې مودی خان دی بے غیرت ال تر پسې هغه غانی جوړ کړل دا کې ټمی طالبې غور درکې د هندوانو ټمی طالبې غور درکې تلته مندر جوړه
او جماعتنا ورانه مسجد التوحید ورانه منګه په کوهات کې د نصرت خیلو مسجد مسله راغه د علاقی ام پی اے ایم این اے او د علاقی چې کوم دا غزه ډی سی د کوهات متعلق افسران ټول خبر کړه اوس پوری مسجد مسلمان نه جوړیږي آرڈر پکې نه جاری کیږي صبر کوي صبر کوي صبر کوي ما ته دا پټای پڑھاوه او د هندو د پاره مندر جوړول ته تیار افسوس خبره ده عجیب خبره سړی حیران شي کم کم غم بسړی جاړي په کومه خبره بسړی افسوس کوي او بعضی خلق دا نظان نه چې ناکام وکیلان جوړ کړی دي یاد ساته ستا دا ناکام وکالت چې د مندر د پاره دلایل وې د جمعات د نړۍ دود پاره دلایل وې والله العظیم چې الله دې ټول اعمال برباد کی الله دې په قیامت کې د مندر والا په صف کې را پاسې د جمعاتونو د دشمنانو په صف کې را پاسېږي بکواس مکوا کسمه خبره کولای شي وای کا کنه دې خله ترې کوره واچوا دا خله دې بند کا چې سمه خبره نشي کولای گند مرا غرزو دې خله گند سلرا غرزي د حق د پاره زمره نشي جوړې دې باطل د پاره سپې م جوړېګا چې باطل د پاره غاپي او خله دی وازه کړې ده دا کار مکو دا د ایمان مسله ده دا د دین مسله ده دا مذهبي مسله ده دا ایمانی مسله ده دا سیاسی مسله نه ده دا د پارٹی بازی مسله نه ده دا د توحید مسله ده سشلو غ تاریخ د ابراهیم علی السلام چې په قران کې تا ته وی چې بوتانه ماتول او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زپا ملت دا ابراہیم ام علیہ السلام زما امت دا پا ملت دا ابراہیم علیہ السلام روان دے چی دی بوتان ماتائی دا بوتانو دا پار زینہ نجوڑائی بوتان ماتاون کی امت دے دا او سشو آقا محمودی غزنوی تاریخ چی تر سو منات پورے لالو او دا دی ہندوانو کپرے ماتے کڑے دانن چی لگے دے پا انڈیا کی زمین مساجد ورا نہیں او ټولو نه لوی تاریخی مسجد بابری مسجد وران کا هغه په ځای باندې سپریم کورٹ ته انڈیا آرڈر جاری کړي چې د تبا رام مندر جوړیږي په کار خداوا چې د رام مندر په مقابل کې چې انڈیا کی بابری مسجد شهید کړي شو من دا هغه په مقابل کې په اسلام آباد کې اعلان کړي چی دلتا با منگ دا طول دنیا یو تاریخی بابری مسجد جوڑو دلتا با منگ پا دی اخبال ملک کے دا عغیب مقابل کی یو بل بابری مسجد بنیاد گدو خویل خیر دے تاسو علتا ورانا وائی منگ با دلتا دلی یو بل مندر جوڑ کو تاسو علتا رام مندر جوڑ کئی جماعت وران کئی دلتا با منگ یو بل مندر جوڑ کو افسوس خبر ادا دا کم طرف تا دا امت روان دے دا لیڈران کم طرف تا روان دے اللہ ری دوی تا ہدایت وکی اللہ ری دوی پسڑ کی غیرت ہوا چاہیے ایمانی غیرت اچکم دعوی کڑے دا چمن با ریاست مدینہ قائم ہوں اللہ دی ولدی توفیق ور کی کہ نہیں اللہ کی لاٹی بے آواز ہے دیر مخ کی تیر شوی دی چاویل میری کرسی بہت مضبوط ہے چاویل میں بھاری مینڈیٹ لے کر آیا ہوں مجھے حکومت خیرات میں نہیں ملی سشو آگا سنچے ہوئی لڑ دسیبا تمہاری داستان بھی نہ رہے گی داستانوں میں تب ہم یو داستان بجوڑ شی بلکہ داستان بدی مرک شی دسیبا تم ختم شی دے اسلام مقابل تچے ہر سوک روچت شوے دے اللہ رب العالمین آغا ختم کرے دے نمو نشانے والا میٹاو کرے دے تحیت ساتھ پدی اڈیر فخر و غرور نہ دے پکار پدی اقتدار و پدی کرسائی باندے داڑیر بے وفا شے دے د شپې وزیر اعظمي سار چې را پاسيږي اسيري اعظم پدې دوکه کېدل نه دي پکار الغرض مقصد مې داو رسول الله صلى الله عليه وسلم د انساني حقوقو مکمل د تحفظ د لپاره خطبه په میدان عرفات کې ورکړه د یتیمانو حقونه د کمزور غلامانو حقونه د زنانو حقونه د ذکر کړه پاره کې د زنانو بارکیو فرمایي استوصوا بالنساء خيرا اے زما ملګرو زمانه وصیت قبول کئ د زنانو په بارکه د خیر وصیت زنانو سره خېګړې کوي
زنانه سره احسانونه کوي زنانه سره ظلمونه مکوي. بیا الله نبی فرمای فان المراه خلق من ضلع زکدا زنانه د پختین پیدا ده و ان اعوج ما فی الضلع اعلاه او پدی پختی کې ټولنه کګه پختی دا برنۍ پختی دا پدی پختو کې چې کوم پختی ډیره اوچته ده بره ده د دین دا زنانه پیدا ده او دا ډیره کګه ده خزلته زلته صدا نږدې ده کګه ده خزلته نږدې ده مطلب دا ده زنانه هم طبیعت کې کوګواله ده خدا چون کې زلته نږدې ده نو احسان او سر کوا ظلم او سر مکوا. او بیا الله نبی فرمای فان ذهبت تقيمه كسرت کتا شروع شي چې دا خو بز سیده کوم نه نه دا خو بز سیده کوم نه دا ما ته کې سیده کولې پختې سیده کې سیده کولې خو نه شم ما ته به نه دا زنانم د پشان ته کته چې نه ز چې سم غواړم 100% ودا زنانا زما د مزاج مطابق دا نشي کېدل گزاره به کې گزاره دنیا کې صدا گزاره په دې فارمولا به عمل کې. او بیا د الله نبی فرمایي و ان ترکته لم یزل اعوج کدا زنانه دی پری خو دا یا پختي دی پری خو دا هم د پشان بکګي او تب وسره گزاره کې فستوسو بالنساء نو زنانه په بارکی زمانہ د خیر وصیت هغه واخله. رسول الله صلی الله علیه وسلم مون تر دی په حقوق باندې وصیت کړی دی. دا رنگ بل روایت د مسلم کې راځي ان المراه خلقت من ضلع زنانه چې داله پختي نه پیدا ده لن تستقيم لك على طريقه دا مکمل سید کې دې نشي تاسو په یو طریقه باندې او په هغه طریقه چې ته غواړې دا پوره نشي د کېږي. ادم علیه الصلاۃ والسلام باندې خوب راغې او دا وای چې را بیدار شو د دې گسی د ځل ته نږدې پختې نه داغي بیبي حوا علیها السلام د الله رب العالمین پیدا کړو ډیر یو حسن جمال خيستا اخلاق الله ورکړو څنګه دې راوچت شو وې دا تاسو کې وې زستاده لپاره یو رحم او ترس او مینا او محبت او مودت مستاده لپاره. او قران کې الله رب العالمین دا خبره ذکر کړې ده سورۃ الروم کې لکه ان شاء الله تعالی را روانه خطبه کې به زدا غیغه حکمتونه ذکر کوم چې خزي خاون پمن پمابین کې الله رب العالمین کم تعلق د مودت او د رحمت قائم کړی ده. نو ده الله نبی فرمای فإن استمتعت بها استمتعت بها وفيها عوج کته دې زنانه نه فائدہ اخلي فائدہ به تی اخلي او پدی کې بخوګواله وی ګورا 100% بس تا د مزاج مطابق نه او وان ذهبت تقيمها كسرتها او کته شروع شي چې دې سید کوم سید کولی ما تولي وكسرها طلاقها ما تولي دارش طلاق به به اوس وخت نه تیری تاسو ما واقع ویلې عمر فاروق رضی الله عنه ته سړی راغ شکایت یې راوړو د خپلې بیبي د خپلې زنانه چې زما امیر المؤمنین ته وویما چې زما خزي ته لګ نصیحت وکي زما دا مسله حل کی راوي غوړی لګي پوهې کې اچ راغ د عمر فاروق رضی الله عنه دروازې ته ودرېدو چې ګوري عمر رضی الله عنه سره دنه خپل کور والا په بحث کور کې دنه اوچت خزي وې دا او دا اوچت سړی دی اوچت خاوندان خو بیا هم په کور کې دا راځي چا سره چستا جون ډیر نږدې خامخا به دغه سره کش کړه پرازي نه پدې کې سړې واپس اراده وکړل شمدا غزان امیر المؤمنین په خپل پریشانې کې دغه دا به مال سم مسله حل کی هغه فارسی متل دی وي خفت را خفت کې کو ند بیدار یو د بلو د صد خبره پاس نو عمر رضی الله عنه لکه دا سړې را واپس کې څه خبره و دروازې لراغ واپس روان چې را واپس شوې څه پس راغله څه خبره و خدمت وینا دی بس خدمت وخو بس پاتش څنګه پاتش وای کنه څه خدمت وای کم خدمت می چراوړو ا مسله پتا حل کولا مسله سره ته خپل مخامخ وای نو مال به څه حل کی وای څه مسله وا ويره زما کور والا ما سره خلم لې والا نو ما ویل چې تاسو بوت نسیتو کې غوسه چدل ته ودرې تاسو خپل کور والا زمونږ بابي در سره لګیا وا او خبرې در سره کولی جوابونه دل در کول عمر رضی الله عنه ورته فرمایل وای ګوره دا زنانا زمنګ د بی بیانی زما بی بی چې دا خو مال ګوره اولاد ته الله راکړي زما د اولاد خدمت کوي دا غي تربيت کوي مال کپڑے انځي مال روټي تیاری زما د کور صفائی کوي او دا او دا ډیر هغه صفات ول ذکر چې کوم خدمت کوي زنان هغه سره وته وي دا خو زما کور ولهم دا کوي نو چې ستا کور ولهم کې خو به زما په شان گزاره کوي کنه حالانکه عمر رضی الله عنه ډیر تیز سره ارسم رچتی زو تکړه سړی خود خزی په مخ کې بخامخه گزاره کې
ارسمره تکړه سړی چې دا یاد ساتي ته چې په کم سړی باندې ګو تک دی چې دا ډیر بہادر دی خو دې په کور کې خامخا گزاره کوي ولی چې د سره په مقابل کې وزارت داخلیه وزارت داخلیه عہده چې چا سره ده نو خامخا هغه سره گزاره کوي کني دن داخلي ماحول سکیږي خرابېږي نو گزاره د الله نبی فرمایي کوي تاسو او دا آیت تاسو واورید که یو خوی دی پکې بدی شي بل خوی به پکې الله دا غینه خاچولې سل فیصد کې به یو زنانه کې ټیک ده چې 10 فیصد به داسې خوی نه چې ستاسو بدی شي 90 فیصد خو به پکې خیری کړي نو دې 10 فیصد نقصان ته مګوره هغه 90 فیصد خیر ته وګوره مثلا ته یې چیرې ته دا چې سم نه پخې زما د مزاج مطابق نو ټیک ده چې چه به خنه پخې او کې دې شي کټوي به مزیدار پخې دغه رنګ ته ورته وې چیرې زتانه د فلانې کار غوړم دا پټا پټې مانی نه کړي دا پټې نه کوي خو چې پتا میلمان راشي دا غي کرام بخه کولې شي ایکه به تکړه دا رنګ یو بل کار وای هغه بستا د مزاج مطابق نه یې رتان دې کټوي کړه غوړی کم کړی دي یا دې مالګې سیوا کړی دا مسله دا روزانه زتا ته لګیم دا خبر وته کې خو الله بد دین طالب بچی درکړي صالح بچی نیکان بچی دا د دنیا عظیم نعمت ته چې او بیبی نه تعالی الله اولاد درکړي دغه صفت ته وګوره دغه خیر ته وګوره تا ته شیطان بار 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 د دې صرف دا یو نقصان نیغ نیغ کوي نو په کار دار چې موږ اعوذ بالله وایو دغه یو نقصان پای کې وسره خیر دی د تربیت لپاره دا غي د ذهن سازي او د اصلاح لپاره خبره په کار ده نه جګړه او لانجه بار بار توجه ورکول په کار دی او باقی چې کوم خیرونه دي هغه خیرونه باندې نظر په کار دی داغه په خاص صفاتونو باندې په غوړه صلاحیتونو باندې صبر او داغه سره احسان او داغه سره خجون دا تیرول په کار دی په دې باندې اکتفا وکړو باقی خبرې ان شاء الله بل خطبه کې وایو اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد دا بعض السؤالات دي ودا طول وبدو جوابنا والي إن شاء الله تعالى جي راروانا خطبك بزدير تيم وركم ودي جوابنا بوكو ادا کم کس چې تعویذونه والا دی او کوډ او منتر والا دی ادا غرنګ تارونه مارونه د مې د شي کس په جمعات امام نه جوړي دا کوډ منتر والا یو عقیده خراب ده د شي کس د مسجد امام جوړول دا جرم دی بلکې دا شي کس چې وسره سیګه د جمعات د امامتین به وباسي شریب چې دا غند په کار دی تارونه خلکو توره چې مزي وره چې او تعویذونه او دا کوډ او منتري د شیطانی کارونه کوي د دین ځان ساتل به کار دی صفونه برابر کوي